ستړي مشئ، شپه مو بخیر. له شمشاد څخه د 10 بجو مهمه او وروستي خبرونه ګورئ. سبا یکشنبه به په ټول افغانستان کې د ثبت شویو شکایتونو د څېړلو لړۍ پیل شي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون وایي کابل، ننګرهار، کندهار، خوست او پکتیا هغه ولایتونه دي چې تر ټولو زیات شکایتونه پکې ثبت شوي دي. دغه کمیسیون وایي هیڅ ډول سیاسي فشار ته به تسلیم نشي او ورسېدلي شکایتونه به له قانون سره سم وڅېړي. دغه کمیسیون وایي ثبت شویو 14,000 شکایتونو کې داسې شکایتونه هم شته چې هیڅ ډول مدرک او اسناد نه لري. ټاکنیزو شکایتونو د اورېدو کمیسیون به د یکشنبې په ورځ په 14 ولایتونو کې د نمایندانو له لوري د ثبت شوو شکایتونو څېړنه پیل کړي. امیدواري ده چې سبا د ورځې په شروع کې به په ټول افغانستان کې یعنې په 14 ولایتونو کې د شکایاتو د بررسۍ لړۍ پیلېږي. کمیسیون هڅه کوي چې د شکایتونو د څېړلو چارې په ټاکل شوې موده کې پای ته ورسوي، خو په ځینو ولایتونو کې د ثبت شوو شکایتونو حجم زیات دی چې څېړل یې وخت غواړي. په ډېرو کمو ولایتونو کې د شکایتونو تعداد ډېر ده چې هغه عبارت له کابل، ننګرهار، کندهار، خوست او پکتیا او نور څو ولایتونه دي. په کابل کې 2300 شکایتونه ثبت شوي، کندهار کې 2000 شکایته، په پکتیا کې 1011 شکایتونه او په ننګرهار کې بیا 1000 شکایتونه ثبت شوي چې په دغو ولایتونو کې د ثبت شوو شکایتونو شمېر د نورو هغو په پرتله څو برابره زیات دی. په ورته وخت کې وکیلان اندېښنه لري چې ځینې ټاکنیز ټیمونه هڅه کوي چې پر شکایتونو اورېدو کمیسیون فشار راوړي او خپلې غوښتنې پرې ومني، خو شکایتونو کمیسیون هر ډول سیاسي فشار ردوي. ځینې احزاب، ځینې سیاسیون او ولسمشري ټاکونکو نمایندان د شکایاتو کمیسیون ته اخطارونه ورکوي، تهدیدوي، باجګیري ځینې کوي او په ډېرو زشتو الفاظو باندې هغه تهدیدېږي. نو سیاسي فشار تر اوسه پورې نشته او موږ په خپل ټینګه اراده او په پوره استقلالیت سره تعهد لرو چې ټولو شکایتونو ته د قانون او د طرزالعملونو په چوکاټ کې رسیدګي وکړو او هیڅ نوع فشار نه منو. دغه کمیسیون وایي ورسېدلو 14,000 شکایتونو کې داسې شکایات هم ثبت شوي چې هیڅ ډول مدرک او اسناد نه لري او هغه چې مستند نه وي د کمیسیون له لوري به رد شي. ټول نظامي او سیاسي طالب مشران لږ تر لږه په ورځني اوربند سلا شوي. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي وروستۍ پرېکړه د طالبانو مشر ملا هیبت الله کوي او ښایي هغه هم په لنډ وخت کې خپل دریځ روښانه کړي. د قطر دفتر وایي دوی د خپلو ملګرو راتګ ته په تمه دي او له هغې وروسته به په رسمي توګه خپل پیغام روښانه کړي. داسې ښکاري چې طالبان هغې سختې پرېکړې ته نږدې شوي چې د خبرو د دوام لپاره د امریکا او افغان حکومت ټینګه غوښتنه ده. موثقې سرچینې وایي نظامي او سیاسي طالبان له اوږدو او تحلیلي خبرو وروسته دې هوکړې ته رسېدلي چې لنډمهاله اوربند ومني او د مشورو په نتیجه کې دې نتیجې ته رسېدلي دي چې طالبان حاضر دي د کم نه کم 7 ورځو او یا زیات نه زیات 10 ورځو لپاره اوربند وکړي تر څو د امریکې او طالبانو د خبرو راتلونکی وژغوري. خو البته طالبان وایي چې دغه اوربند به یوازې په ښاري سیمو کې وي او لمن به کلیوالو سیمو ته نه پراخیږي. همدا ډول طالبانو ویلي دي چې دغه اوربند په مهال کې باید طالبانو جنګیالي د دې اجازه نه لري چې ښارونو ته ولاړ شي. د طالبانو ترمنځ د اوربند په تړاو په 2 مواردو بحث شوی، یو له هوکړې مخکې بل له هوکړې وروسته، خو دا به د امریکا سره په نویو ناستو کې لا روښانه شي. معلومات دا دی چې د قطر دفتر پلاوي خپل کار پای ته رسولی او بیرته دوحې ته د تګ چمتوالی نیسي. کم هیئت طالبانو چې راغلي وو هغه خپل سفر پای ته رسولی دي، د طالبانو سره مشورې او مصلحتونه کړي دي. خو البته د طالبانو د سیاسي دفتر ویان شمشاد ته وویل د دوی پلاوی تر اوسه قطر ته نه دی ورګرځېدلی، خو کله چې هغوی ورشي په دې اړه رسمي دریځ روښانه کوي. تر څو پورې چې هغوی راستانه سوي نه وي له هغه نه مخکې زه نه څه رسنیو ته ویلی شم او نه مې ورته ویلي دي. کله چې دا هیات راستون شي زموږ معلومات به دقیق وي، د هغو په بریاد باندې بیا په تفصیل سره رسنیو سره خبره کولی شو. د ملي شورا غړي د احتمالي کېدونکي اوربند هرکلی کوي. کله که اوربند اعلان شو شاید ځینې کړي د دې کوشش وکړي چې دا اوربند ناکامه کړي، اما زما په اند باندې اوربند باید وشي ولو که د یوې ورځې دپاره هم وي. دا د اعتماد فضا رامنځته کوي تر څو نور پړاوونه شروع شي. حکومت هم باید نهایت تلاش وکړي
ورته اوربند کیږي دې مسایلو ته متوجه او طالبانو ورونو مو هم غږ دا ده چې دوی هم باید وخت اوربند کوي او دا ثابته کړي چې دوی په خپلو ټولو قمندانانو او نظامي چارواکو حاکمیت لري او داسې څه باید اول ونشي او که څه هم پیښیږي دغسې شی د افغانستان حکومت باید هغه په نښه کړي. د طالبانو امریکایانو ترمنځ د خبرو بیا پیل تر هغې مهاله مشروط شوی تر څو چې طالبان د اوربند په اړه د امریکا غوښتنې ته ځواب ونه وایي. امریکا له هوکړې مخکې د لنډمهالې اوربند غوښتنه کړې، هغه چې افغان حکومت هم همدا ټکی د خبرو د بریا لپاره د شرط په توګه مطرح کوي. سر له سبا کابل کې د پاکستان سفارت د ویزو خدمتونه بیرته پیلوي. کابل کې د پاکستان سفیر وایي د عامو خلکو ترڅنګ به د سوداګرو لپاره ځانګړې څانګه پرانیزي چې هره ورځ به سوداګرو ته یو کلنې ویزې ورکوي. سفیر دغه خبرې د دواړو هیوادونو له سوداګرو سره په یوه ناسته کې کړي. په ناسته کې افغان سوداګرو ویلي چې پاکستان د کراچۍ بندر کې 262 کانټینرونه درولي او د راتګ اجازه نه ورکوي چې له هندوستان بوره افغانستان ته راوړي. د روغتیا وزارت معلومات ښیي چې هر 24 ساعتونو کې شاوخوا 9 کسان یوازې کابل ولایت کې د ککړې هوا له کبله مړه کیږي. د ککړې هوا د کچې راټیټولو لپاره دا ځل د چاپیریال ساتنې ادارې ترڅنګ د کورنیو چارو وزارت هم دنده لري چې دغه ناورین عاملین په ګوته او قانوني چلند ورسره وکړي. ولسمشر سږکال تر بل هر وخت د ککړ چاپیریال مخنیوي کې جدي دی او په دې تړاو یې مسؤلې ادارې تر سخت فشار لاندې نیولي دي. د بشر حقوقو خپلواک کمیسیون موندنې ښیي چې د روان کال لومړیو 6 میاشتو کې د تیر کال د 6 میاشتو په پرتله د ملکي وګړو مرګ ژوبله کې 8.8% زیاتوالی راغلی. د بشري حقوقو کمیسیون اندېښنه لري که عدلي او قضایي مرکزونه مجرمینو ته بخښنه وکړي د مرګ ژوبلې ګراف په نور هم لوړ شي. د بشر حقوقو کمیسیون وایي د جګړې ښکېلې غاړې له ژمنو سره د ملکي وګړو خوندیتوب ته پاملرنه نه کوي. د تدارکاتو ملي ادارې مسؤلین د ولسي جرګې استجوابیه غونډې ته حاضر نشول. د جرګې اداري پلاوي پریکړه وکړه چې د رایه اچونې په اساس د تدارکاتو اداره لغوه او یا هم د قراردادونه وځنډول شي. د جرګې ځینې غړو د تدارکاتو کمیسیون لغوه کېدو موضوع کې بیړه نه درلوده او د زیات بحث غوښتنه یې کوله. د جرګې ځینې غړي نیوکه لري چې تدارکاتو کمیسیون داسې شرکتونو ته قراردادونه ورکړي چې وړتیا یې نه لري. راځئ دغه شفافیت دغه نظارت په دقیق ډول باندې وکړو، د ځان د ګټو په خاطر نه د ولس د ګټو په خاطر باندې. په هغه فیصله کې چې د ولس د ګټو په خاطر وي زموږ غږ به تر ټولو لومړی وي. ما یک بار دیگه هم به مسئول تدارکات وقت بدیم بیاین اونا به سوالای ما اگر جواب قناعت بخش نداشت باز در اون صورت ما یک تصمیم قاطع بگیریم. ما رای گیری میکنیم و کسایی که نظر دارن که بودجه تدارکات ملی حذف شود وقتی که خانه ملت به رسمیت نمیشناسه و چرا بودجه بتیمش و قراردادهایی که خلاف قانون و طرز العمل عقد کرده باید لغو شود. د ننګرهار والی تورخم کمیسارۍ ته د هغو کسانو د نیولو امر کړی چې غواړي په ننګرهار کې د افغانۍ دودولو د مخنیوي لپاره واړه بانکنوټونه له تورخم هاخوا واړي. ننګرهار کې اداره او عام خلک جدي دي چې د کلدارو پر ځای افغانۍ رایج کړي، خو د وړو بانکنوټونو کمښت دا پروسه له ستونزې سره مخ کړې. ختیځ کې د افغانستان بانک بیاننه 500 میلیونه واړه بانکنوټونه په صرافانو او هټیوالو ویشلي او ستونزه حل کېدونکې ده. او د هم له بهر څخه داعش د خپل رهبر غچ اخیستی. داعش وسلوالې ډلې نایجیریا کې تازه له 1100 عیسوي نیول شوو کسانو سرونه پرې کړي دي. د دغې ډلې لخوا په یوه خپاره شوي ویډیو کې ویل شوي چې دغه کسان په تیرو څو اونیو کې نیول شوي او تازه یې ترې سرونه غوڅ کړي دي. داعش وسلوالې ډلې ویلي دا عیسویان یې ځکه وژلي چې امریکا د دوی مشر ابوبکر بغدادي په یوه هوایي برید کې وواژه. دغې ډلې د نورو بریدونو ګواښ هم کړی دی. وروستی خبر دا چې سومالیا کې موټر بم برید بیا تنه وژلي. د سومالیا په پلازمینه موګادیشو کې د یوه موټر بم برید له امله لږ تر لږه 1 تنه وژل شوي او لسګونه نور ټپیان دي.
لومړني راپورونه وایي چې دغه چاودنه د پلازمینې موګادیشو ښار هغه چیک پاینټ ته څیرمه شوې چې زیاته ګڼه ګوڼه پکې وه. سیمه ییزو چارواکو ویلي په وژل شوو کسانو کې د ښوونځي زده کوونکي او میرمنې هم شاملې دي. چارواکي وایي ممکن د مرګ ژوبلې شمیر نور هم لوړ شي. د یاد برید مسؤلیت تر اوسه کومې ډلې نه دی منلی. له ملتیا مو مننه کوم. د 10 بجو مهم او وروستي خبرونه مو همدلته